بسم الله الرحمن الرحیم. سټیټیک راوټینګ په اړه مونږ خبرو کې چې د سټیټیک راوټ څه ته ویل کېږي، تیوري خبرې خو مو پکې خلاصې کړې. اوس راځو د دې ترمنځ کنفیګریشن کومه تیار مطلب دغه جوړ کړی دی، لیب مې جوړ کړی دی. نو اوس راځو دغه آی پی ان به ورته اساین کړو. تاسو وګورئ مونږ سره دا دوه پورټه دي چې یو پورټ باندې ما سره دغه دا راوټر کنیکټ دی، بل باندې ما سره سویچ کنیکټ دی. نو زه راځم دغه پی سی 1 ته. تاسو ګورئ کنسول کیبل به دا ما وصل کړی دی، دلته زه لاګین کېږم، متوجه شئ. زه راځم دلته کمانډ چیرته ټرمینل ته، او ټرمینل نه بعد اوکې راځئ خدا به زه نو کوم. راځئ انیبل کا کانفیګر ټرمینل کا یعنی کانف ټي سی شو. نو زه به دې راوټر ته نوم ورکوم چېرې دا اول راوټر دی، تر څو ما ته پته ولګېږي. زه ورته ولیکم چې هاست نیم ما سره راوټر څه شی دی، 1 دی، مشکل خو نشته. اول تاسو وګورئ په دې ساحه کې دلته ما سره دغه ګیګا 0/0 دې ته به آی پي اساین کوم. نو راشئ څومره آسان تاسو ورته ولیکئ چې آی ان ټي جي آی جي ګیګا 0/0 آی پي ورته اساین کوئ که نه، انټر یې کړه. آی پي ایډریس، آی پي ایډریس څه دی وګورئ، 11.0.0.1 سبنی ماس شه 255.0.0.0 انټر یې کړه. نو شټ ډاون دا ختم شو، ایگزیټ شه د دې ځای نه. اوس دغه بل ما سره پاتې دی وګوره ګیګا 0/1. نو را به شي دلته آی ان ټي انټرفیس ګیګا ایترنیټ څه شو 0/1 دی که نه، 1 دلته وګورئ دلته 1. نو دا به تاسو انټر کوئ او اساین به کوئ آی پي ایډرس. آی پي ایډرس، آی پي ایډرس څه دی ما سره 10.0.0.1 دی که نه دی، 255 سبنی ماس دا دی 0.0.0 انټر یې کړه. نو شټ ډاون ګوره دا وشو. دا صرف دغه کوم راوټ پکې وروسته کومه سټیټیک راوټ څه ده. بیا راشئ دلته او کلیک کړئ دلته انټر کړئ. نو څه شو انیبل کانف ټي کنفیګر ټرمینل. دلته هاست نیم ورته ورکړئ چې R2 یعنې راوټر 2 وشو که ونه شو. بیا به څه وکړئ ورور، بیا به ورته ولیکئ چې آی ان ټي 0/INTGIG ګیګا 0/0 آی پي ایډرس څه شی دی، آی پي ایډرس. آی پي ایډرس ما سره 11.0.0.1 دی 2 دی، دا دی دلته وګورئ دا کوم ځای نه زه ورکوم، دا دی 2 څه شو. او راوشئ سرنرماس ورته ورکړئ 255.0.0.0.0 او ورته ولیکئ چې نو شټ ډاون بس وشو. بیا راشئ ایگزیټ شئ. د ایگزیټ نه بعد بیا به راشئ دلته ورته ولیکئ چې آی ان ټي جي آی جي ګیګا 0/څه شی 1 آی پي ایډرس چې آی پي ایډرس ورته ولیکئ چې 0.0.0.1 سبنی ماس 255.0.0.0 انټر یې کړه. نو شټ ډاون وشو که ونه شو، دواړه کنیکټ شو. ښه صحیح ده. د دې ترمنځ خو مونږ دغه کمیونیکیشن مطلب دا ډایرکټ کنیکټ شو که کنیکټ نه شو. اوس وایم چې یاره په دې کې مونږ سټیټیک راوټ کوو نو څنګه به کوو ورور. د دې آی پي به د دې دواړه آی پي ان به په دې راوټر کې اچو، د دې دواړه آی پي ان به په دې راوټر کې اچو. نو راشئ دلته دې کې مو شو دواړه که نه. بیا به راشئ دیول ته نو آی پي راوټ کوو ټرمینل اوکې. اوکې نه بعد به تاسو راشئ دلته دا به ایگزیټ کړئ د دې ځای نه. ګوره ولکه تاسو د دې ځای نه ایگزیټ شئ او ورته ولیکئ چې شو آی پي راوټ شته ما سره، ما خو آی پي راوټ نه دی کړی. ښه آی پي راوټ انټر یې کړه. شته نشته دی، کنیکټ شوي دي خو مونږ سټیټیک راوټینګ نه دی کړی. نو زه راځم اوس کنفیګر ټرمینل کانف ټي کنفیګر ټرمینل او ورته ولیکئ چې څه شی آی پي راوټ. دا به تاسو خپله لیکئ. ښه دلته متوجه شئ چې به لیکئ آی پي راوټ. د هغې آی پي څه شی و، آی پي څه شی ده 0.0.0.0. نو دلته به تاسو آی پي نه ورکوئ، څه شی به ورکوئ، دلته به نیټورک ورکوئ 255.0.0.0 او بل آی پي ما سره چې 11.0.0.2 انټر یې که وشو. دا وشو په دې کې وشو. ښه دلته راشي یعنې په دې کې مونږ سټیټیک راوټ کنفیګریشن وکړو. اوس راشئ دلته ټرمینل ته اوکې کا. د اوکې نه بعد دلته راشئ انټر کا ایگزیټ شه د دې ځای نه ایگزیټ شه او ورته ولیکه چې څه شی آی پي راوټ کا. ما سره آی پي راوټ څه شی ورته ولیکه چې 10.0.0 ځکه د دې آی پي دغه ده که نه، په دویم کې مې د دې آی پي راخلم.
نو ډاټ 0 دغه راخلم د دې نیټورک سرنیماس کې 255.0.0.0 دی انټر یې کړه ښه څه شی شو ښه اول آی پی ورته ورنکړه چې 11.0.0.1 انټر یې کړه وشو که نه بس نو اوس به راشئ زه په دې اول کې ودرېږم دې ځای کې په دې اول کې او راشئ دلته ټرمینل ته او دا اوکې کوئ او دا به موږ څنګه معلومو کوم کمانډ دی که چېرته دلته ودرېدلي یاستئ نو ورته ولیکئ چې ډو شو آی پی راوټ انټر یې کړه نو ګوره سټیټیک راغلی دی که نه دی دا موږ سره کوم یو راوټینګ دی سټیټیک نو تاسو وګورئ دا موږ سره سټیټیک راوټینګ دی اوس بیا راځم په دې کې ګورم په دې بل کې راشئ دلته کمانډ ټرمینل ته او ټرمینل نه بعد اوکې اوکې نه بعد دلته راشئ ورته ولیکه چې څه شی ډو شو آی پی راوټ فاصله به ورکوئ راوټ انټر یې کړه راغلی دی که نه دی راغلی پوه شوې که پوه نه شوې ښه صحیح نو ګوره ورونو په دې ځای کې زه به یو پیکټ سینډ کړم ما ته یاره API دې ته سینډ کړي دي ګوره د دې تاسو وګورئ ما سره دې 10 ده صحیح ده که نه او د دې 20 ده بلکل صحیح ده دلته وګورئ تاسو راشئ د ډیسکټاپ ته دا لرې کوئ ښه د کنفیګریشن ته راشئ ګوره دلته ما 2 ورکړی د دې دغه چې دی ډیفالټ ګیټ وې څه دی 1 دی نو څو ګوره راځو دلته به موږ یو پیکټ سینډ کړو دغه پیکټ تاسو ګورئ چې ځي که نه ځي د دې کمپیوټر 2 کمپیوټر ته به سینډ یو دې ته یو دې ته تاسو څو ګورئ ښه یو ځل خو دا فیل شو زه به راشم دلته او دا به زه څنګه کړم ورور دا به زه پینک کړم دلته راشئ لومړی به پینک کېږي پینک کا راته 10.0.0.1 وګورئ چې راځي که نه راځي ریپلی که نه موږ به وګورو چېرې ستونزه چېرته ده ریپلی راغله که رانغله بلکل راغله زه ورته وایم چې د دویم کمپیوټر راته راکړه اول پیکټ به مس کېږي تاسو ته ما ویلي دي چې اول پیکټ څنګه دی مس کېږي ریکویسټ ټایم آوټ ګور ریپلی راځي که نه راځي یاره ته ما ته وښیه چې استاده دا پیکټ ځي که نه ځي د دې ډیوایس نه دې ډیوایس ته بلکل به ځي ښه سکسسفل شو که نه شو یاره دا ما ته ریل ټایم کې وښیه سیمولیشن ته راشه په دې ځای کې تاسو ته زه اوس ښیم ګوره ورته دا به زه لږ تیز کړم صحیح ده که نه ومولیده پوه شې دې باندې نو پیکټ څنګه دی مطلب شوی دی انشاءالله په دې به پوه شوي یاستئ